پاتالوجي څه معنا یا پاتالوجي موږ تاسې ولې وایو پاتالوجي ولې ارزښت لري انشاءالله په دې باندې به وروسته خبرې وکړم چې زه تاسې ته کله د پاتالوجي تاریخچه وایم چې پاتالوجي له کومه سوه چا جوړه کړه خو د اوس لپاره دومره درته وایم چې پاتالوجي په اصل کې له دوو کلمو څخه جوړه شوې ده چې یوه د پیتو بله لوجي صحیح ده پیتو خپله چیش ته وایي مرضي مبتلا کېدل په یوه ناروغۍ باندې اخته کېدل که پښتو کې ووایو نو یو رنځ ته څه وایي پتو او لوجي چې ته وایي لوګس پوهه څېړنه صحیح ده نو له نامه څخه یې معلومیږي چې پاتالوژي هغه علم ده چې له ناروغیو څخه بحث کوي که لږ مخته پسې ولاړ سو یو خبره موږ تاسې په یاده مکتب کې به موږ اکثره شیان ولې په اصطلاح کې دې ته وایي په لغات کې دې ته وایي صحیح ده تر اصطلاح او لغات سره تېرېږو تر ټولو ښه تعریف هغه ده چې ستا خپله سر په خلاص شو کله چې د په یوه شي باندې سر خلاص شو د بل چا سر حتما ورباندې خلاصولی شي صحیح ده خو که لږ ژور پسې ولاړ سو موږ تاسې ویلی سو چې پاتالوژي هغه علم ده چې د ناروغیو د واقع کېدو میکانیزم تر ډېره حده پورې د هغوی سببي عوامل د تشخیص طریقه د درملنې طریقه موږ تاسې ته څه کوي بیانوي صحیح دی ته څه وایي پاتالوژي ورته وایي حتی تر ډېرې اندازې پورې موږ تاسې ته اعراض و علایم هم ښکاره کوي ځکه چې میکانیزم د یو شي موږ تاسې ته معلوم سي بیا یې موږ تاسې په اعراض و علایمو باندې حتما پوهېږو پاتالوژي یو ډېر وسیع علم ده پاتالوژي به موږ تاسې د کار د اسانتیا لپاره په دوه کې ویشو یو به عمومي پاتالوژي یا جنرال پاتالوژي او بل چې ده سیستمیک پاتالوژي کوي صحیح ده په دوه کې به ویشو او موږ تاسې به شروع د خیره پرچه کوو په عمومي پاتالوژي عمومي پاتالوژي دا معنا چې له عمومي اوصافو څخه د یو شي بحث کوي عمومیاتو څخه بحث کوي اوس مثلا نیکروسس صحیح ده موږ به دا نه وایو چې دا په حتما د معدې نیکروسس یا مثلا وایو چې دا د کولمو نیکروسس ځکه خو بیا سیستمیک سوه ده یو عمومي نیکروسس موږ تاسې نه پېژنو نو په نیکروسس باندې به موږ تاسې نو دا یو که چېرته موږ تاسې په عمومي توګه سره مثلا په نیکروسس باندې بحث کوو په یو سیستم پسې نه خاص کوو دې ته موږ تاسې څه وایو جنرال شی سو جنرال اوصاف سو نو په جنرال پاتالوژي کې به موږ تاسې هغه عمومي اوصاف وایو صحیح تر څو موږ تاسې دې ته جوړ کړي چې په سیستمیک پاتالوژي کې بیا موږ تاسې له کومې ستونزې سره مخ نه سو ښه پاتالوژي ما تاسې ته مخکې مو ویل چې کار یې له رنځ سره د رنځ یا ناروغۍ مخکې له دې چې په دې باندې لږ ژور ولاړ سو راځئ ولې صحت هم وپېژنو صحت څه معنا یا روغتیا څه معنا تاسې کولی شئ چې څوک یو لنډ کوچنی تعریف یې وکړي استاده چې یو شخص په جسمي روحاني یا فزیکي ډول برابر جوړ وي صحت آفرین ډېر ښایسته تعریف یې وکړو صحت عبارت له هغو حالت څخه ده چې یو انسان مناسب قد و قامت مناسب وزن صحیح ده او ټول انساج یې په نارمل حالت کې وي او دی له خپل ژوند څخه راضي وي او د محیط له هرې ثانیې څخه خوند اخلي دې ته څه وایي څونه یو ښایسته او جامع تعریف ده نه خو هر هغه څه چې اوس د دې خلاف وي صحیح هغه ناروغۍ ده دغسې ده که نه ده اوس مثلا ګوري دلته موږ تاسې دغه تعریف چې ما تاسې ته وکړو دلته اوس موږ تاسې سایکاټریک پرابلمز هم پکې شاملولی سو ډپریشن کوئی پاتالوژي نه لري نارمل انسان د نارمل برین نارمل انسان هیڅ مشکل لیکن د سوچ کولو پروسه یې بدله ده انډرلاینینګ پاتالوژي نشته صحیح ده خو په دې خو هغه دا معنا چې له خپل ژوند څخه په دا محیط کې راضي نه ده خپل ژوند ورباندې بار ده خو هغه هم مریض ده ګورئ صحیح ده ځکه چې د موږ تاسې تعریف له نقو سره مخ شو اوس راځو سټډي اف ډیزیز صحیح ډیزیز له نامه څخه یې معلومیږي ګورئ صحیح ده disease this هر وخت کې یو ضد لفظ ده is صحت ته وایي ارامتیا صحیح ده ارامي د چا په اصطلاح باندې روغتیا دې ته موږ تاسې is ویلی سو this is یا disease مطلب یې دا ده چې داسې یو حالت چې زموږ تاسې په بدن کې واقع سي چې هغه له موږ تاسې څخه هغه د چا په اصطلاح یا خوشحالي راڅخه اخلي یا موږ تاسې په دردو اخته کوي یا هم له یو بل مشکل سره مخ کوي هغه به نو حتما ډیزیز وي صحیح ده په هر صورت دلته یوه
ځینې نورې اصطلاحګانې هم ما تاسو ته راوړي دي چې یو پاتالوژي ده. پاتالوژي ما تاسو ته وایي چې هغه علم چې د ناروغیو څخه بحث کوي هغو ته موږ تاسې پاتالوژي وایو. بل پیتوفیزیالوجي ده بیا له کومه سوه فیزیالوجي موږ تاسې پوهېږو چې هغه علم ده چې د انساجو یا د حجراتو له وظیفو څخه بحث کوي. خو پیتوفیزیالوجي بیا هغه علم ده چې د غیر نارمل انساجو د وظایفو څخه بحث کوي. اوس مثلا ټیومر ده، سرطان ده، د سرطان خپل انساج حجرات وظایف لري که یا هغه وظایف موږ تاسې په نارمل فیزیالوژي کې نه سو ویلی ګایټن پسې وګورو. کولی سو؟ نشو کولی. نو هغه به موږ په څه شي کې لټوو؟ پیتوفیزیالوجي کې به یعنې غیر نارمل وظایف چې د یو خاص غیر نارمل نسج په واسطه باندې رامنځته شوي وي هغه به موږ تاسې د کوم عنوان لاندې مطالعه کوو؟ پیتوفیزیالوجي انشاءالله دا به راسي. زه به مثلا یو ټیومر تاسې ته وایم، مثلا برین ټیومر، زه وایم د دې پیتوفیزیالوجي ته راسي. تاسې په مطلب دا چې دا نوې فیزیالوجي رامنځته شوې ده، د مریضي په واسطه باندې رامنځته شوې ده. صحیح ده؟ او پاتالوجیست چا ته وایي؟ پاتالوجیست هغه عالم ته وایي چې په پاتالوجي علم باندې تر نورو ښه خبر وي. سړی د چا په اصطلاح باندې دا وړتیا لري چې د هرې ناروغۍ هغه د چا په اصطلاح بیخ ته ځان ورسوي. صحیح ده؟ یو خبره په یاد لري ما تاسې ته پرون هم وویل طبابت باید مالیکولي او زه د ما د کلاس مقصد هم مالیکولر میډیسن مروج کول دي. صحیح ده؟ د تاسې څخه زه غواړم مالیکولي ډاکټران جوړ کړم. زه غواړم مالیکولي طبابت نور مروج سي دلته. صحیح ده؟ نور به دغه سمپټومیټک ټریټمنټ او همدارنګه امپیریکل ټریټمنټ باید ختم سي. صحیح ده؟ هر شی ته باید ما ته چې په مالیکولي سویه څه معنا لري؟ ګورئ مخکې که چېرته طبابت داسې سطحي وو، خو اوس موږ تاسې ته ډېر وسایل خدای په لاس کې راکړي دي. موږ تاسې کولی سو چې هر شی تر مالیکولي سویې پورې تجزیه کړو. کولی سو که مالیکولي سویه څه معنا لري؟ څوک ویلی سي؟ څه شي؟ الکترون یا میکروسکوپیک ډول څېړل چې دا حجرات او شپږ بلنده کې د وظیفه موږ وګورو. تر کوچنیو مالیکولونو پورې ان تر اټومي سویې پورې د یو مرکب رسول یا څېړلو ته څه ویل کېږي؟ مالیکولر بیسس ده، مالیکولي اساسات. دغسې ده که نه ده؟ نو موږ تاسې به کوشش کوو چې هر شی تر مالیکولي سویې پورې ورسوو، ځکه چې دا پیتالوژي یا د هره مریضي چې رامنځته کېږي اول په مالیکولي سویه باندې رامنځته کېږي. حتی داسې تغیرات وي چې هغه په سترګو نه، په نوري مایکروسکوپ سره نه، هغه ان په الکترون مایکروسکوپ سره هم ډېر په سخته لیدل کېږي. صحیح ده؟ هغه په الکترون مایکروسکوپ سره هم حتی ډېر په سخته لیدل کېږي. په هر صورت نو پاتالوجیست مو وپېژندل. پاتالوجیست هغه عالم ته ویل کېږي چې هغه د پاتالوژي عالم وي. ښه، صحت او په ناروغۍ باندې څه نه څه موږ تاسې بحث وکړو. دلته یوه بله اصطلاح تاسې که وینئ د النس په نامه راپیدا شوې ده. النس څوک ویلی سي چې النس او د ډیزیز په منځ کې څه فرق دی؟ ډاکټر صاحب راته نورې راته وایي. النس چې دی هغه د نارامۍ احساس دی، مطلب او ډیزیز چې دی هغه په بدن کې مریضي موجود وي او هغه مازې د نارامۍ احساس کوي. آفرین. یعنې ستا مطلب دا ده چې هره ډیزیز النس نسي کېدی. ډېر ښایسته، بس ډېر جامع تعریف یې وکړو. النس کله چې د انسان د بدن عکس العمل ته ویل کېږي د یوه غیر نارمل انګیزې په وړاندې باندې، یعنې د یو غیر نارمل امپلس یا د یو غیر نارمل تنبیه په وړاندې موږ تاسې بدن عکس العمل ته وایي. صحیح ده؟ النس. موږ تاسې چې کله خبرېږو چې والا د ښه والي احساس نه کوم، ښه نه یم، دغسې ده که یا نارامه یم، نو یا کله چې یوه مریضي اعراض ولایم ورکړي نو هغه په چی باندې بدلیږي؟ هغه په النس باندې بدلیږي. یو ډیزیز چې کله اعراض، خو هر ډیزیز ګورئ النس نه لري. اوس مثلا ایچ آی وي ایډز که درته خپله ونه وایي زر کاله هم پرې پوه نه سي چې دا البته په د اولو وختونو کې چې دا په چی باندې اخته ده؟ په ایچ آی وي یا په ایډز باندې اخته ده، ځکه چې هغه داسې خاص سپیسیفیک اعراض ولایم په اولو کې نه لري، خو ناروغي لري. ایچ بي اس پازیټیو کسان نه پوهېږي ډیزیز ورسره شته، خو النس نه لري. ممکن په اولو کې یا وروسته النس باندې واوړي. صحیح ده؟ نو النس او د ډیزیز په منځ کې مې انشاءالله فرق وکړو. النس یا په بل ډول سره موږ ته بعضې کسان، بعضې ټول نه، البته پښتانه خارجیانو چې مازې په سر کې درسي ډاکټر ته ځي، خو موږ تاسې تر څو پورې سم له کاره ونه وړي ډاکټر ته نه ځو، نو النس یو څوک مجبوره کوي چې ډاکټر ته ورسي. صحیح ده؟
خو ډیزیز حتی تر ډېره وخته خپله دغه سبجیکټ ورباندې خبر نه وي چې زه په یوه ناروغۍ باندې اخته یم. صحیح؟ دلته یوه بله اصطلاح ده ساین اند سمپټم. اعراض علایم هغه څه دي چې ډاکټر یې په ناروغ کې ویني ولا رنګ دې زیړ شوی دی اوس سترګې دې سرې دي سترګې دې هغه څه چې ته وینې او سمپټم بیا چې ته وایي چې مریض یې ته وایي. مثلا مریض ته وایي ډاکټر صاحب د شپې ټوخېدم اوس نه ټوخېږي خو که چېرته ستا په مخ کې ټوخېدل بیا مطلب دا ده چې هغه بیا ساینس صحیح ده. او یا مثلا مریض خپله درته وایي چې زما تبه وه خو اوس یې تبه نشته صحیح ده. خو که چېرته داسې و چې تا لاس ور نه وړ دا یو سمپټم سو که د لاس ور وړ د تا لپاره بیا یو ساین هم سو. نو ځینې وخت ساین او سمپټم دواړه یو هم کېدای شي صحیح ده. که ډاکټر پکې پیدا کړو نو هغه ساین سو او که مریض خپله درته ویل هغه شي سو سمپټم سو هغه اعراض او علایم چې مختلف. سنډروم دلته یو شی ده. سنډروم په اصل کې لغاتاً دې ته وایي چې یو ځای واقع کېده یو ځای واقع کېده. خو سنډروم دې ته وایي چې اصلي سبب یې یو وي خو اعراض یې په مختلفو سیسټمونو کې ولیدل شي. اعراض یې ډېرو سیسټمونو کې ولیدل شي خو سبب یې یو وي صحیح ده. دې ته موږ ته څه وایو؟ سنډروم. لکه مثلا په معده کې یو زولینجر الیسن سنډروم موږ تاسو به د خیر وروسته وایي ګاسترینوما پیدا کېږي او هلته د بدن کې ګاسترین زیاتېږي او بالاخره د ټول سیسټمونه د دې څخه متاثره کېږي. یا کلینیپلټر سنډروم کریټیبل باول سنډروم او ارټیبل باول سنډروم خو یو څه کار شته خو لیکن دا کلینیپلټر سنډروم پیژنئ آفرین او دغه نرشزیان صحیح سبب یې ګورئ یو ده څوک ویلي سبب یې څه ده 6 کروموسومل شایسومي لري دا کسان نه واي اکس اکس لري کروموسومونه یعنی په آخري جوړه دي کروموسومونو کې د جوړې پر ځای د درې لري صحیح ده یو یا اکس اضافه ده یا واي اضافه ده صحیح ده یو په دغه کې اضافه شپارس خو بس سندروم یې رامنځته کړی ده په سبب یې ګوري یو ده تاسو معلومه شي سپیسیفیک ځینې ټرمینالوژي به درته وایم ځکه چې نن اوله د درس د ټرمینالوژي باندې به ځانونه پوه کړو چې تر څو په راتلونکي کې تاسې له کوم مشکلاتو سره مخ نه یاست صحیح ده پیشنټ چاته وایي مریض ناروغ لیژن تغیرات هغه تغیرات چې د یوې ناروغۍ په واسطه باندې رامنځته کېږي صحیح ده هر تغیر چې و کېدای شي اوس ټیومر ته یو لیژن ویلی شي یو مثلا یو ساده چې مثلا جلد وګرځي دې ته هم یو ته لیژن ویلی شي یو زخم ته هم لیژن ویلی شي لیژن یو جنرال ټرم ده صحیح ده تغیر هغه تغیر چې د پیتالوژي په واسطه باندې رامنځته شوی وي بل چې د مورفالوجي ګورئ نو زه کوشش کوم چې دغه پروننسیشن مو هم یو څه اصلاح کړم ځینې ډاکټر صاحبان دي له ما سره په ما چې د پروننسیشن یې ډېر سم نه وي بیا هغه چې موږ تاسې کله خارج ته ولاړ شو چې کله یو شی وایي هغه راپسې خاندي بس مثلا کلوي چېرته دی کرواچور وایي راسي ځانه یو پروننسیشن دې ته ګورئ مورفولوجي بعضې خلک وایي اصل کې مارفالوجي ده صحیح ده تاسې بیا وګورئ دا ویډیوګانې د شان پسې وګورئ نو مارفالوجي چې ته وایي څوک ویلی شي شکل پوهنه هغه تغیرات صحیح ده چې موږ تاسې وینو کوم چې په څه شي کې رامنځته شوي دي په یوه جوړښت کې یا په یوه انسان مثلا موږ تاسې د انسان پاتالوژي په یوه انسان کې رامنځته شوي تغیرات یا د یوې پیتالوژي په اساس باندې کوم تغیرات چې رامنځته شوي هغه چې موږ تاسې ګورو هغو ته موږ څه شی وایو مورفالوجي شکل پوهنه موږ تاسې له ځان سره سوال پیدا کېږي دا به څنګه ښکاره کېږي دا تغیرات به څنګه وي تغیرات په صورت عموم کې پر دوه ډوله دي صحیح ده یو ماکروسکوپیک دي چې موږ تاسې په سترګو باندې وینو یو مایکروسکوپیک دي چې هغه په سترګو نه موږ مجبوره کېږو چې موږ تاسې مایکروسکوپ پسې راواخلو په سترګو چې لیدل کېږي مثلا تر ټولو ښه مثال پاس کړئ یو ساده خدایي خال مورفالوژي موږ تاسې معلومېږي نه چې څه رقم ده نو مورفالوژي کې به موږ تاسې عموما دغه وایو زه به مثلا هر وخت چې مورفالوژي ته راسم د یوې ناروغۍ مورفالوژي زه به درته وایم چې مثلا په سترګو منظره په سترګو کې مثلا دغه موږ تاسې چې ورته وګورو دا به پړسېدلی وي شین به اوښتی وي مثلا نرم به معلومېږي ربي خاصیت به لري پنجګېټینګ په سترګو چې معلومېږي هم مایکروسکوپیک مثلا حجرات یې دغه رقم ترتیب لري دونه کولاجن پکې ځای شوي دي دونه فایبروس انساج دي دونه داسې دا ده صحیح ده په هر صورت ایتیالوجي سبب پوهنه کله چې موږ تاسې د یوه
لیژن په اسبابو باندې د پیتالوژي په اسبابو باندې بحث کوو نو ایتیالوژي یعنی ایتیالوژي ټرم چې کله موږ تاسو وینو نو مطلب دا ده چې دا موږ ته اسباب بیانوي چې دغه ناروغي له کوم سبب څخه رامنځته شوې ده. پیتوجینیسیس دغه اصطلاح سره زه ډېره مینه لرم. میکانیزم صحیح ده. یو وخت یو ډاکټر صاحب په فیسبوک کې شیر کړي وایي لیمو راخلئ څه کوئ وریښتانو باندې و لیمو راخلئ وریښتان ورسره باندې وایي تاسې به له وریښتان دا ویلي پوستکي متخصص هم او تاسې به ډېر راضي سئ له خپلو وریښتانو څخه وریښتان په 2 ورځو کې ډېره وده وکړي. ما فقط کوچنۍ جمله ورته مشته کړم مال په کوم میکانیزم پوری کوشش لیکن باید دا میکانیزم سره کله په دې میکانیزم دا ځي خلاف یم ځکه هغه سکروپیک اسید دی او اسید چې کله په وریښتانو سره مخامخ کیږي معلومه خبره چې دا پروتین دی او دا پروتین لایس کوي تاوان ورته کوي. صحیح ده دماغ نظر سره البته خودی دا فکر د یوناني طبيبان چې دي خلاف نه یم خودی دی یو په اصطلاح خبره سره بدرګه کړیو خو دا سهار کې چې یو متخصص سره دا نه شای ستاسو شیان شیر کې خلکو سره ځکه خلک نه پیژني هغه د ستې مور اخلي سره څه تکشیش هغه خپل وشتام په ځای سی ودرې شپږ سره نو پیتوجینیسیس میکانیزم ته وایي دی وی ناروغي د رامنځته کېدو څرنګوالی څنګه رامنځته کېږي دا کتاب له یو ځای څخه دلته څنګه راغی. صحیح ده یو میکانیزم په درلودل نه شپږ صورت ساين او سیمټم ماته څه درو پیژندل کلینیکل سیګنیفیکانس کلینیکل سیګنیفیکانس ته موږ څه وایو کلینیکي لوحه کلینیکي لوحه چې هغه خپل بیرته د اعراض ولایمو ته کلینیکل سیګنیفیکانس وایي. صحیح ده یا مثلا کوم کلینیکي تغیرات رامنځته کوي په کلینیک کې چې موږ تاسو سره کار چې په کلینیک کې چې تر څو په پیدا کوي اوس مثلا یو څوک لیمفاډینوپاټي لري لیمفاډینوپاټي نه تاسو دلته چې یو چا مثلا د مرغړی په بدن کې پیدا شوی دی. صحیح دا یو کلینیکل سیګنیفیکانس د ډیرو مرزونو مثلا بروسیلوسیس به کېدای شي هغه سره کېدای شي چې ایچ آی وی انفیکشن وي مثلا مختلف داسې مرزونه شته چې مثلا هغه لیمفاډینوپاټي رامنځته کوي خو دغه د لیمفاډینوپاټي خپل د ناروغي او کلینیکل سیګنیفیکانس ده. صحیح ده. بل چې دا دیاګنوسس تشخیص یوه مرضی تشخیص کول او کله چې تشخیص وسی لږونه وروسته موږ تاسو شي شروع کوو بیا ټریټمنټ شروع دیش پراګنوسس څه ویلای شي عواقب پر انذار آینده څنګه ده. اوس مثلا یو نفر وو نمیدي کینسر هغه خپلوان ټول پښتنه څخه یو ډاکټر صاحب د جوړېدو ورته د دې انځار څنګه دي نو موږ تاسو بیا شی ورته نه وو پراګنوسس ګورو د خپل تجربې مطابق چې آی دا راتلونکي د عموما د کینسر مریضانو یا ډینجرس ډیزیز یا مالیګننت ډیزیز دا معنی خطرناک ناروغي دی. یو ټول د پاره موږ تاسو کوشش کوو 15 کلن سروایوال ریټ ته یې د راتلونکي انور ژوند بای چانس ده په راتلونکي 15 کلن 5 year سروایوال ریټ چې ورته وایي. صحیح ده. دا به څنګه وي څونه اراز ولري په کوم کال کې به لري شبي نو دا به د خیر موږ تاسو وایي چې د ځینې ناروغیو پراګنوس انځار ډیر شوی. صحیح ده. ګډ وي بیډ وي ورست وي. صحیح نو چې د هر ناروغي انځار بیډ ورست وي مطلب هغه نور د جوړېدو نه ده هغه اتمن انسان د مرګ تر کندې پورې رسوي. پریونشن دا یو بعضې یو ډاکټر له خولې څخه وارد پریونشن بیا ویل پریونشن اصل پریونشن ده نه پریونشن څه معنی وقایه مخنیوی یا پرین ساتنه مخکې له دې چې یوه ناروغي واقع سي تر یغو مخکې تل یغه مخنیوی کوي او تر ټولو ښه طبابت هغه ده چې هغه پریونشن لپاره څوک هڅې کوي. صحیح پریونشن تر درملنې وقایه ډېره مهمه ده. صحیح لکه دا موږ چې نارې وو چې الې کرونا راغله الې وزغلې الې دا وکړي خو لیکن خلک نه زغلي او نه پریونشن کوي. که چېرته مثلا دا خلک زموږ داسې ټوله تګلاره تعقیب کړي باور وکړي که چېرته دا پریونشن سم مراعات سوی وای 2 نفر به له یو نفر څخه په کرونا نه وای اخته سوی یعنې هغه ساحه به ټوله په هغه ساحه کې ټوله کرنټین سوي وه که تاسو فکر کړی ووهان ښار د چین کې نه هېڅوک یې نه دي باندې پرېښودل خو لیکن په هغو سربیره هم دغه پریونشن صحیح ونه سو کار ورته ونه سو وقایه ته هم تر ماته تا پورې راورسېده. دغسې ده که نه ده هره ناروغۍ د پریونشن دپاره که چېرته کار وسي نو بیا به مخنیو بیا به تشخیص او درملنې دغو شیانو ته بیا نور وروسته ضرورت پیدا نه شي. دا معنی چې بیا خلک له مصرفه څخه هم ساتل سوي وي. مخکې ګوره یو څوک که مثلا په کرونا اخته سي او بیا ځي د کرونا شفاخانې ته تداوي کېږي د یو په شا دا ده چې پریونشن یې وسي وقایه باندې چې که نور مصرف په وقایه تر هغه ته درملنې زیات هم کېږي باید سړی ورباندې وکړي.
predisposing factor چې شته وایي ګورې دې ته فیکټر وایي دې ته فاکټورز بعضې خلک وایي صحیح ده مانته چې یو څه باید موږ تاسې کوشش وکړو چې هغه دغه پروننسیشن هم یو څه سم صحیح predisposing factor چې شته وایي مساعد کول زمینه چې ورته مساعد ناروغۍ ته اوس مثلا سګریټ یو predisposing factor یا هم risk factor دی چې شته لپاره ischemic heart disease لپاره د زړه د ناروغیانو لپاره مثلا سګریټ څکول یو risk factor دی یا هم predisposing risk factor ګوري د predisposing factor سره خپل وار سره فرق لري صحیح ده خو کله چې یو حالت یا یو سبب دې ته زمینه مساعدوي چې یو ناروغي واقع شي هغه ته موږ څه وایو predisposing factors مثلا یو سړی اوبیس چا دا اوبیسټي خپل دی ډایبټس ملیټس لپاره یو predisposing factor ده صحیح ده بل ټریټمنټ predisposing factor ان شاء الله ټول وپېژندل نه زمینه مساعد کوونکي فاکتورونه بل چې دا ټریټمنټ چې دا تداوی ده ټریټمنټ ګوري یو کیورنیست مطلق د ناروغۍ له منځه تلل دي یو منیجمنټ ځینې ناروغیان دي ګوري تداوی نه لري که ته ورته وایې چې زه تا تداوی کوم دا غلطه خبره ده ته به ورته وایې چې زه تا کنټرولوم لکه مثلا سیکنډري هایپر دغه بشر کې پرایمري هایپرټنشن یا ورته چې ایزنشل هایپرټنشن ورته وایي فشار لوړ فشار چې اکثره وخت 90% سبب معلوم نه وي دې ته موږ تاسې کنټرول وایو نه هغه تداوی نه لري مطلقه او یا مثلا ډایبټس ملیټس کنټرول لري تداوی نه لري موږ تاسې مریض سره باید خلاص کړی په دې باندې دغه څه ده کنه او ځینې چې دي واقعا هم ټریټمنټ او کیورنیست لري صحیح چې واقعا مثلا ګاستریک السر جوړیږي مطلق دغه څه ده که یا خو د موږ تاسې ناروغان اکثره یو خاصیت لري دا نن ماته یو مریض زنګ راوویل وایي ډاکټر صاحب درالم دوا مې در سره وکړه هېڅ ګټه مې نه دلدلې زه څنګه وکړم کوټې ته هم لاړم بیا هم نه سم ما څنګه څه کیسه ده تا ته غلی معدې لپاره ما ښه اوس دې معده خرابه ده څه کیسه ده اول ما درد په دې راغی چې صحیح ده ما دې معده تداوي کړه خو ممکن بیا زخم شوي نو دا خو زه خو مسؤل نه یم چې نور به ستا معده باندې پټاو هم تاثیر نه کوي خو ده ویل یا معده خو اوس مطلق جوړه ده ستا دوا سره اوس وایي ژاړم ډېر یعنې دا هم د دماغ دوا تاثیر اخلي صحیح ځکه چې دلته دغه عامه پوهاوی ډېر کم ده دا هم د له معدې څخه بله چې زه ژاړم ډېر هم نارینه بهر ورته چې ژاړې نو خو مه ژاړه خبره ورته چې دا په ډیپریشن درته پیدا شوی ګرانه ته راسه چې بېرته تداوي کوو یا عصبي ډاکټر ته ولاړ سه دا خو معده پسې مه تړه ما یو چا راته چې ورا دا له معدې څخه کېږي ما نه دې خبرې درته کوي نو په هر صورت موږ د خلکو څخه لاره ورکه وي ګورئ تاسې به ورسره مرسته کوئ صحیح اوس به راسو ډېر دلچسپه سبجیکټ ته چې ما ډېر خوښ ته دا تاریخچه کولې خو موږ تاسې ډېر غمیږي خو په هغه صورت باندې تاریخ ډېر غمیږي تاریخ اصلي ډېر دلچسپه ده موږ تاسې د کیسو څخه ډېر خوند اخلو نه چې یوه کیسه راته کوي څوک خو کیسه تر کیسې فرق لري بعضې کسان دي مثلا موږ تاسې ته مثلا پلانکی مثلا رحمان بابا له پلانکي کال څخه تر پلانکي کاله پورې ژوند کوو او په هغه وخت کې داسې دغه سړی غمي دا کلونه منونه به موږ تاسې ورڅخه وباسو چې له پلانکي کال څخه په داسې یو عمومیات ته به راسو صحیح له انسانانو څخه مخکې ګورئ له انسانانو څخه مخکې په دغه نړۍ کې موږ تاسې پوهېږو په دې عقیده وي د مسلمانانو عقیده ده چې څه شی ژوند کوو حیواناتو کولې که یا چې ډېر خلک وایي چې اسان و اول دلته نه داسې یو عبارت له انسانانو څخه بابا آدم علیه السلام مخکې د مختلفو حیواناتو کینډمونه تېر شوي دي خو یغو کې هم ناروغیانې پیدا کېدې دي یغو له یو ډاکټر ته باور وکړي چې ضرورت وو که نه و بیا له یغو نه وروسته چې بابا آدم علیه السلام راغی په هغه ورځ یو ډاکټر ته ضرورت وو که نه و ګورې موږ تاسې په دې عقیده یو چې بابا آدم علیه السلام ته خدای پاک ټولې ژبې ورښولې وې او د ټولو بوټو نومونه یې ورښولي وو دغسې وو که نه و خو دا چې له یغو را دې خواته مثلا آهسته آهسته انسانانو ټمبلي کړي د نومونه یې هېر کړي دي د یغو اهمیت یې هېر کړی دی یا هغې کړی یا لیکل شوی نه ده تر دې اندازې پورې چې انسانانو دغسې یو ژوند غوره کړو چې ځنګلي ژوند وو هغه د چا په اصطلاح باندې ډېر له تمدونه څخه لرې ژوند هغسې وو که نه و خو د په یو وخت کې تاسې خپله فکر وکړئ یو سړی که مریضېدلی څومره مشکلاتو سره به مخ وو په یو وخت کې نه لابراتوار و نه مایکروسکوپ و نه دوا وه نه جراحي وه او نه هم انسان دغه ورځني وسایل درلودل نو طبابت په یو وخت کې څونه سخت و دغسې ده که نه خو دغسې د وخت په تېرېدلو سره دلته یو ډېر مشکل رامنځته سو هغه مشکل دا و چې خلکو مذهبي بڼه غوره کړه او ځینو هم په جادوګرانو پسې ځغستل
ګوري جادوګرانو هم په دغه موږ تاسې باندې په دغه نړۍ باندې یو دغه کړی ده، یو حکومت کړی ده. صحیح ده؟ همدارنګه لکه څنګه چې مذاهب په دې نړۍ باندې حکومت کړی، جادوګرانو هم کړی ده. مذاهب موږ تاسې ورته احترام لرو، کوم مذهبونه چې تیر شوي دي او هغه په هغه اساسي او اسلامي طریقه د خدای په طریقه سره دي، موږ ورته احترام لرو. خو مثلا موږ هندویزم ته احترام نه لرو. هغه یو قوم ده په خپل هندوستان کې ډېر قومونه شته، یعنې ډېر قسم قسم عقیدې شته. داسې یوه عقیده هم شته چې هغه وایي چې وایي مرګ او ژوند د خدای تعالی له طرفه دي. په دې موږ تاسې هم باور لرو. خو د دوی بیا داسې بل خدای ده چې هغه ته اپلو وایي. د اپلو هسپتال او داسې ډېر نومونه داسې دي. دوی وایي دا د دوی د شفا ورکولو یو خدای ده. دوی وایي که د اپلو مریض کړې نو ورځې به د اپلو په پښو کې به تر هغو ورغړې تر څو جوړېږي. که نه جوړېدې دا معنا چې هغه اراده نه لري چې ته جوړ شي. نه به ډاکټر ته ځې نه به دوا کوې. نو دا یوه عقیده ده. نو دغه عقیده باندې چې زه راپیدا سم په دې غټ سم، نو زه کار کوم د طبابت لپاره، زه مطالعه کوم، زه پسې ګرځم چې یو شی پیدا کړم چې صبر د دې مرضي څخه خلاص سم. ځکه زه خو عقیده لرم د اپلو که جوړول هم جوړ دي سم، که نه مړ دي سم. دغسې ده که یا ځینې خلک بیا و چې هغوی به جادوګران بلل. مثلا دوی به وویل چې کله به یو څوک مثلا زکام و مانو ته پلانکي سره مه ګرځه، جادو یې در باندې کړی ده، جادو تاثیر ده. بهره به یې دوی بیا په جادوګرانو پسې ځغستل، په بل جادوګر پسې هله په پلانکي جادو سوی ده. هغه به بیا خپلې تورې بزې او چرګې مرګې او شیان ورڅخه غوښتل، لکه دا اوس یې موږ ته ځینې د تعویذګران غواړي. صحیح ده؟ بخښش دی دا چای در واخلئ، هر څوک چې چای در اخلي دا هسټري ده، ډېر مهم نه ده، خوند پر واخلئ. صحیح؟ زه به درته لګیا یم تاسې دا کیسه باندې خوند اخلئ. خو دا جادوګران ان تر دې اندازې پورې چې ډېرې پیسې په یو وخت کې لاسته راوړې، خلک یې هم جاهل وساتل، هېڅوک په دې پسې نه ګرځېدل. هېڅوک په دې پسې نه ګرځېدل چې مثلا د یوه ناروغۍ څېړنه وکړي، یو تشخیص وکړي، یا مثلا په یو ډاکټر پسې ولاړ شي. البته ډاکټر نو اوس له کومه شي چې ټول خلک په دغه عقیده باندې اوسي، دا ولا حتما هره مرضي یوه جادو ده. صحیح؟ خو بالاخره دا د جادو دور هم تقریبا د اکثره مذاهب چې رامنځته شول یوه اندازه یې ختم کړل. یو څه لار او کتاب خلکو ته د هر وارې چې ګوري دا پیغمبر راغلی ده، دا 1,40,000 دا د خلکو د رهنمایي لپاره راغلي دي. دا نه معنی چې هغوی تداوي کوله. صحیح ده؟ خو لاره یې ورښوله چې دغه کار وکړه، دغه لاره انتخاب کړه، دغه لاره ستا غلطه ده چې په دا کومه عقیده باندې ته یې. صحیح ده؟ خو دا خلک څه نسبي ډول سره اصلاح شول، خو بیا هم خلک په ارامه کښېننستل. نو خلکو کوشش وکړ چې په ځنګلو په دښتو کې وګرځي، ځینې بوټي پیدا کړي. صحیح؟ بوټي پیدا کړو. اوس مثلا دوی ټوله پیدا کړه چې سپیرکۍ د نس د بادو لپاره ښه شی ده، ارړه د قبضیت لپاره ښه شی ده، بوسه د قبضیت لپاره ښه شی ده، خورئ. پلانکی د پلانکي شي لپاره ما خلومن نه دي، خو دا قسم قسم ماجونونه دغه شیان له ډېره وخته طبیعي شیان دي، له ډېره وخته راځي دغه اوس. صحیح ده؟ دغه شیان یې پیدا کړل، تر یوې اندازې پورې خلک غوسه شول. له یوونه وروسته بیا ځینې عالمان په دې وتوانېدل چې ځینې جراحي وکړي. ګورې دا جراحي طبابت کې ډېر قدیمي ده. صحیح ده؟ حتی تر داخلات، تر پاتالوجي، تر اطفال او تر هر شي مثلا جراحي ډېره قدیمي ده. جراحي صحیح؟ جراحي نو بس جرابه و او جرابه په یو وخت کې یو خاص چپنه ماغوسې او تاسو معلومیږي دغه چې خلک مو ورڅه بیرېدل، لکه دغه ته ګوري چې مثلا چې روان به و په لارې غټ غټ سړي به ورڅه پټېدل چې یو شی راڅه پرې نه کړي، ځکه جراح ده نو څنګه داسې سپین چپن داسې معصومه نه و لکه دا نن سبا ډاکټران چې موږ داسې یو. صحیح ده؟ چې هر څوک پوستون هم درپسې کوي، ته یې خپل ځان سبا هم نشي ویلی. په یو وخت کې یو نوم درلودل او تر ټولو غټ حاکم به د حاکم په نامه باندې به و، تر ټولو غټ حاکم به د وخت له پاچا سره و. بس که به پاچا ولاړ شو دی به ولاړ و، که به ناست و دی به ناست و. هغه د طبابت، طبي، عدلي، قاضي و هر شی هغه و. صحیح؟ په هر صورت دې تر ډېره وخته پورې دوام وکړ. په دغه کې تر ټولو زیات کار چا وکړو؟ یونانیانو. دا نه سو یېرولی، یونانیانو د طبابت لپاره ډېر کار کړی. ارام سره له دې چې دونه مذهبي عقاید و خلاف او دومره جادوګري و دغه شیانو عقاید و، خو دوی ارام کښېننستل، ځینې شیان یې زده کړل. په جراحي پسې مثلا په یو وخت کې بیا اپنډکس به یې کوو، اپنډیسکټومي. دغسې به یې کول چې لور موږ یې ستاسې کوله، خو نه پوهېږم تر کومې اندازې پورې، خو دا افساني لور به یې وایي مثلا لکه لور غوندې وسپنه به یې ووایي سرب یې کړه، سرب یې کړه، سرب یې کړه، یو دم به بې انستیزیا بیا ورور به سړي په دا نس باندې وچا څونه زور به یې غوښتل، په سلو نه پورې به یې ټینګ کړی و لکه دغه سړی چې ټینګ کړی ده. صحیح ده؟ یا بیا حتی ووایي د انستیزیا نه وه، د انستیزیا تاریخ تاسې وایي دا سر به په لرګي ووهل، برابر سړی به یې وشل، په اوښ کې به راتلل، دوی به خپل کار کړی. صحیح؟
نو ډېر خلکو ډېر تکلیفونه تېر کړي دي په یو وخت کې صحیح خو هایپوکراټ چې د طبابت پلار هم ده دا تقریبا څونه وخت 480 او 300 کلونو مخکې له میلاده څخه د سړي ژوند کاوه د طبابت پلار وایي کېږي د ډېر کارونه کړي دي د طبابت ته ډېر اساسي کار کړی دی حتی د هایپوکراټ قسم چې موږ تاسې اوس هم یادوو نه چې یو ډاکټر چې به کله د فارغول د یو استاد و د به اول هغه قسم ورکول چې ته به دا او دا کارونه کوې ګورې په طبابت څخه رښتیا هم ډېر منفي کارونه هم څوک اخیستلی شي څونه چې مثبت کارونه کولی شي طبابت کې همدومره منفي کارونه هم ورڅخه اخیستلی شي صحیح ده نو هغه ده به خپل وخت قسم ورکوه نو ده ډېر نور کارونه هم کړي دي انشاءالله تعالی موږ تاسې بیا په خپل ځای کې په وقایه کې وایو نو دلته ډېر ورته ضرورت نشته خو دلته درته دومره وایم چې دغه علم وار په وار پسې زیاتېدل مثلا یو ډاکټر صاحب ورته به وایي مثلا دغه اریړه د پلانکې شي دپاره د پلانکۍ د پلانکې شي دپاره دلته جراحي سره پیدا شوه یو به ویل پلانکۍ به دغسې کټ کوي پلانکۍ به دغسې کټ کوي پلانکۍ خو آهسته آهسته ځینې خلکو دا وپېژنل چې وویله دا خو زکام د زکام دغه اعراض لري دغه علایم لري دغسې ده که یا که تاسې فکر کړی دا خو ټول یو کتاب غوندې را روان و خلکو لیکل دا کتاب اخر د پورته کېدو نه دا دومره غټ شو نو بالاخره خلکو راواخیستې راځي دا یو څه اسانه کړو دا سهل شو بالاخره هغه موضوعات چې په جراحي پورې مربوط وو او دوی څېړنې کړې وې په هغه وخت کې دا طب ګورې ټول اکسپریمنټل ده تجربوي ده دغه چې په جرحه جراحي و په دغو شیانو پسې مربوط و غیر واخیسته په یو کتاب کې هغه مسایل نوشته کړو چې د څه شي نوم یې ورکړو جراحي سرجري صحیح جراحي او هغه موضوعات چې مثلا هغه د انسان په اعراض و علایمو و درملنو پورې مربوط و دا یې په څه شي پورې ورکړو داخله صحیح داخله نوم یې ورکړو او هغه چې مثلا په بوټو د یغو په څېړنو په دغو شیانو پسې مربوط و یغو ته یې د څه شي نوم ورکړو بوتاني آفرین یا چې موږ تاسې اوس ورته څه شی وایو فارماکالوجي دا یې راواخیستل په فارماکالوجي کې خلاصه کړل او هغه جوړښت د انسان په جوړښتونو پسې مربوط و مثلا د انسان سر دونه اړوکې لري غاښونه یې دونه دي مثلا اړوکو دا دي او دا دغه یې د څه شي په نام و اناټومي په همدې ترتیب سره یې بالاخره هغه علم چې هغه د یوه نسج یا د یوه لیژن په اوصافو پورې مربوط و د یوه سببي عواملو پورې مربوط و د یوه تشخیصي شیان پکښې وو دا یې ټول راواخیستل په یوه ځان ته مضمون کې نوشته کړو چې هغو ته یې څه شی ورکړو پاتالوجي شي دی صحیح ده هغه یې د پاتالوجي په نامه باندې ونومول صحیح دا نور علمونه یې ټول ورڅخه جلا په اوس دا هر یو یې ځان ته ډېر زیات رشد کړی ده دغسې ده که نه ده خو په هر صورت موږ تاسې اوس پوهېږو چې پاتالوجي هم ډېر یو غټ علم ده هغه پاتالوجي چې هغه یې له نباتاتو څخه بحث کوو پلانټ پیتالوجي هغه جلا شو صحیح ده هغه چې حیواناتو څخه یې بحث کوو هغه ورڅخه جلا شوه صحیح ده زونیسټیک پیتالوجي چې هغه بیا د هر حیوان جلا جلا ده پسې دا هم نه صحیح خو هیومن پیتالوجي راواخیسته شوه هغه کې هم ډېر کار وسو اوس مثلا هیستوپیتالوجي یا مثلا اناټومي پیتالوجي یا بعضې وخت دې ته موږ تاسې پیتالوجیکل اناټومي هم ورته وایو دا خپل وار سره ډېر کار ورته وسو دې ته مثلا په مختلفو برخو کې دا تقسیم شوه یو نفر راولاړ شو مثلا په سږو کې ریسرچ کوو پیتالوجي یې پیدا کړې راکسې لیکل نو غټ کتاب کېږي که د زړه پیتالوجي نو څونه غټه ده د معدې د هضمي سیستم که په پرتې وګورو حتی د خولې اورل پیتالوجي ډینټل پیتالوجي مثلا د سږو پیتالوجي مثلا هر غړی چې موږ تاسې راواخو صحیح ده ځان ته یو پیتالوجي لري نن سبا نو هغه سپیسیفیکس وي ګورئ جلا سوي جنرال پیتالوجي څخه هغه جلا سوي صحیح ده اوس مثلا یو څوک چې غواړي د سترګو ډاکټر سي هغه به د سترګو پیتالوجي ځان ته وایي یو ډېر وسیع سبجیکټ ده چې د هرې مریضي ډېره پراخه څېړنه پکې شوې ده نو په دې اساس باندې موږ تاسې ویلی سو چې پیتالوجي بیا وروسته په نورو شاخونو باندې تقسیم شو موږ تاسې پېژنو دغه ټول نه کارډیک پیتالوجي ده مثلا د زړه څخه بحث کوي نه پلمونري پیتالوجي د چشت څخه بحث کوي سږو څخه نیورو پیتالوجي دي عصبي ناروغیو څخه بحث کوي چې څېړنه یې کوي رینل پیتالوجي پښتورګو څخه او ګاینیکالوجیک پیتالوجي آفرین بل برست پیتالوجي
صرف د برېس پیتالوژي ګورئ دا د برېس له ناروغیو څخه بحث کوي همدارنګه ډرمیټو پیتالوژي اورال پیتالوژي ډرمیټو پیتالوژي دغه څخه چې بحث کوي ورته سکین څخه نه د جلد څخه او بل ګیسټرو انټسټینل پیتالوژي داسې نور صحیح نو پیتالوژي یو ډېر غټ علم ده موږ تاسې به کوشش کوو چې تر ډېره اندازې ځانونه باندې پوه سرجیکل پیتالوژي هغه ته ویل کېږي چې په جراحۍ پورې مربوط راځي صحیح مثلا دا سرجیکل پیتالوژي مطلب دا ده چې دی به حتما ورځي هغه نسج به پرې کوي له یوه څخه به مقطع راخلي او مقطع باندې به څېړنه کوي یعنې هغه خپل پیتالوژیک انساج دي دغه به راپرې کوي واري کټ کوي به یې دې ته چې وایي موږ تاسې سرجیکل پیتالوژي دلته ګوري ما لیکلي پراپین امبیډډ اور فروزن سیکشن دا کار زه کوم اوس کله چې ما ته ناروغ راسي زه شکل باندې وکړم چې دا په کینسر یا په مالیګنسي ناروغۍ باندې اخته نه وي یا یوه دانه مانه یو شی پیدا کړم له یوه څخه زه د انډوسکوپي په واسطه باندې بایپسي راخلم او هغه راخلم په پراپین کې اچوم استوم یې پاتالوژیک سنټر ته هغه بیا وروسته نسج تهیه کوي دا چې څنګه تهیه کېږي انشاءالله تعالی په دې باندې ستاسو بحث کوم صحیح ده دا خپله اوس یو شي باندې زه کار کوم سرجیکل پیتالوژي باندې کار کوم دا چې څنګه اخیسته کېږي څنګه به دې ټولې دا ډېر کار ده بایپسي خپل ځان ته یو دوه درې لیکچره دي صحیح مثلا فورنسیک پیتالوژي دا بیا دې ته وایي طبي عدلي کې ورڅخه کار اخیستل کېږي صحیح ده فورنسیک اکثره وخت له مړو انساجو څخه بحث یو مړی ده مثلا دا څه دا په خپه په واسطه وژل شوی دا په ټکر باندې شوی دښمن چېرته ورته ولاړ څنګه دغه رقم پیتالوژي چې د مړو څخه انساج اخلي یا اټاپسي اخلي او وروسته ورباندې څېړنه کوي هغه ته موږ ته څه وایو فورنسیک ځکه چې دا فورنسیک مطلب دا طبي عدلي ته وایي صحیح طبي عدلي کې موږ تاسو د پیتالوژي څخه ډېر کار اخیستی شو ډېر چې دغه اکثره وخت د څارنوالانو دغه خلکو سره ډېر سره کار شته سایتوپیتالوژي بیا دې ته وایي چې هغه د حجرې په سطحه باندې یوه پیتالوژي رامنځته کړي دغه څېړي د حجرې ته په ټیټ نظر مه ګورئ حجرې کې ډېرې خبرې شته د حجرې پیتالوژي تر ټولو ډېره مهمه ده د یوې حجرې پیتالوژي باندې پوه شوې دا مطلب چې په ټوله پیتالوژي باندې پوه شوې په یوه حجره کې خو ډېر شیان شته مثلا په ډي ان اې کې تغیرات دي هستهیي موادو کې شته مثلا په نیوکلیس کې ورته یو ار ان اې ده او مثلا انزایمونه یو انزایم پکې نه وي مثلا یو انزایم څونه غټې پیتالوژي رامنځته کوي مثلا پروټینونه یې تغیرات لري سید ممبران یې تغیرات لري مثلا اندوپلازمیک ریټیکولم یې تغیرات لري یا مثلا حتی سمه حجره ده خو مثلا لایسوسوم نشته پکې لایسوسوم شته خو د انزایمونه یې کار نه کوي دلته ډېرې خبرې شته صحیح ده دا به د خیره موږ تاسې په خپله ځای سره ووایو بایپسي ما درته ویل چې بایپسي به موږ تاسې د خیره ووایو چې بایپسي څه رقم اخیسته کېږي دلته ما فاین نیډل اسپایریشن سایټالوجي اخیستې ده چې اکثره وخت مایعاتو باندې موږ تاسې څېړنه کوو نه یوازې دا چې ګورئ سیسیف موږ تاسې راخلو سیسیف کې حجرات شته که نشته څوک ویلی شي نشته نشته صحیح په وینه کې حجرات شته یعنې په صورت عموم کې زموږ تاسې د بدن په مایعاتو کې حجرات هم شته ګورئ صحیح هر ځای کې چې مایع ده هغه حتما سیلولر برخه لري نو هغه سیلولر برخه چې موږ تاسې د یوه تیرې ستن په واسطه باندې راخلو ستن داخله وو الټراساوند ګایډ وي یوژولي یا مثلا رادیولوژیک ګایډ وي او هغه بیا وروسته څېړو دې ته موږ ته څه وایي فاین نیډل اسپایریشن په ساده شچکاري باندې راکشو او وروسته سایتولوژي تاسو ته وګورئ په دې کوم تغیرات دغه هم یو تغیر ده چې مثلا په سی سیف کې د انسان ډبلیو بي سي زیات شوی ده مثلا لکه په څه شي په کومه مننجایټس لکه په مننجایټس صحیح بل هیماټالوژي ده هیماټالوژي څوک ویلی شي څه شي ته وایي study of blood and their components کله چې موږ تاسې په وینه پورې مربوط کومه پاتالوژي وایو یا کومه څېړنه کوو نارمل هغه هر څه چې راځي دا په هیماټالوژي نه شي کولی چې یو انسان یو هیماټالوژیست وي دا ډېره سخته ده هیماټالوژي کې ډېر شیان شته صحیح هیماټالوژي کې ډېرې خبرې شته هیماټالوژیست اوس نشته ځکه چې دا یو ډېر غټ علم ده اوس سپیسیفای سوي دي یوه برخه په هیماټالوژي کې په یوه شي کې خلک کولی شي چې مثلا سپیشلایزیشن وکړي یا یې پاتالوژیست شي د یوې برخې صحیح ده اوس تاسې خپله فکر وکړئ دا زه به د خیر درته وایم تنه انیمیاګانې تر 100 ډولې تنه انیمیاګانې ډېرې دي هر یو یې بیا ځان ته څونه کار غواړي مثلا لوکیمیا څو ډوله اکیوټ او کرونیک بیا اکیوټ څو حالتونه لري کرون لیمفوماګانې هاجکن نن هاجکن یعنې بیخي ډېر خبرې شته په دې کې صحیح ده انشاءالله موږ به داسې به د عمومي پاتالوژي په 10 11 او 12 دا درې سره فصل موږ په هیماټالوژي باندې لیکلي دي صحیح ده موږ تاسې د یو عمومي پاتالوژي په پای کې سیستمیک ده ګورئ سیستمیک شروع کېږي چې ځکه دا خپله یو سیستم ده نه
موږ تاسو به د خیره په د هر یو باندې ځان ته ځان د ډېرې خبرې کوو. هیماټالوژي یو ډېر یو پروډ علم ده. او هیماټالوژي بیا عموما په دوه ډوله ویشل شوې ده چې یو کلینیکل ده او بل چې د لیبارټري. هغه چې لیبارټري لپاره یې څوک وایي لیبارټري کې کار کول غواړي او هغه چې کلینیکل وي مثلا د کلینیک په حدودو کې دی مثلا له چشم څخه کار اخلي هیماټالوژي څخه کار اخلي مثلا تشخیص لپاره صحیح. اوس مثلا تلسیمیا ده تر ټولو ښه څوک تشخیصولی شي هغه څوک چې کلینیکل پاتولوژي باندې ښه خبر وي. بل کیمیکل پیتالوژي دې ته وایي چې د موږ تاسې د بدن کیمیاوي برخه تر څېړنې لاندې نیسي صحیح کیمیکل پیتالوژي. اوس مثلا لکه په موږ پوهېږو چې بلډ په بلډ کې کیمیکل شته که یا صحیح مثلا الکترولایټس دې څېړنه کوو صحیح ده. او مثلا خپله ګلوکوز پکښې ده صحیح. څوک ویلی شي دا الکترولایټ تعریف څوک راته کولی شي؟ یو واټ از الکترولایټ؟ ګورئ الکترولایټ هغه عناصر چې کله په داسې یو محلول کې شامل کړو چې هغه په خپل ترکیب کې اوبه ولري او په هغو کې چارجدار حالت غوره کړي. چارجدار ذره A1 it may be minus or positive صحیح ده. چارجدار حالت غوره کوي. لکه مثلا تاسې ښه مثال ورکړو سوډیم ده مثلا کلورین ده مثلا پوتاشیم ده مثلا مګنیشیم ده مثلا آیرن داسې هغه دغه کې چې مثلا چارجدار حالت غوره کوي یو محلول کې هغو ته موږ تاسې څه وایو؟ الکترولایټ. ښه په هر صورت بل ایمونولوژي موږ تاسې بیا ایمونوپیتالوژي هغه ده چې له مافیت څخه بحث کوو. مافیت خو نو یو څونه غټ علم د خپله چې مثلا انټ او اکوایر یا کسبي ذاتي مافیت چې په هر یو کې ډېرې خبرې سره د خیره په خپل ځای کې به ورباندې بحث کوو. خو کله که موږ تاسې په کسبي یا په انټ ایمونیټي باندې خبرې کولې مطلب موږ تاسې په چیش کې باندې اخته یو ایمونوپیتالوژي کې اخته یو صحیح. ځکه چې هغه ځانګړی پیتالوژي ده یا ځانګړی علم ده. او ایکسپریمنټل پیتالوژي بیا دې ته وایي چې یو څوک په تجربوي ډول سره په حیواناتو باندې تشخیص کوي. مثلا زه وایم چې ته راځه یو ایچ آی وي وایرس راواخلې یوې بیزو ته یې ورچې کړه ور انجکټ کړه وروسته یې وګوره چې په دې کې کوم تغیرات راځي نه هره ورځ یې څېړم یعنې موږک کې ګورم په یو کې تغیرات دغسې یو رقم څېړنه چې کېږي په حیواناتو باندې دې ته موږ څه وایو موږ خپله په یو څوک په ناروغۍ باندې اخته کوو خپلې تجربې په خاطر باندې صحیح. او وروسته یې څېړو حتی متاسفانه په ځینو ځایونو کې انسانان هم لکه شکنجې چې ورکول کېږي او په غیر اختیاري ډول سره دغه ایکسپریمنټل پیتالوژي ښکار کېږي صحیح. حتی دا کرونا وایرس هم ممکن دغسې یو اساس ولري. بل چې دا جیوګرافیک پیتالوژي دې ته وایي چې په یوه خاصه سیمه کې خاصې ناروغۍ تر څېړنې لاندې نیسي. برکټ لیمفوما چېرته دی؟ په افریقا کې صحیح ده. ایبولا خو هر ځای کې ډېره زیاته وي مثلا خو هغه خو داسې دی ګوري هغه بیا چې دي هغه پانډمیک او اپیډمیک او دغه انډمیک دغه ځان ته خبره ده. یو چې د جیوګرافیک پیتالوژي دا بیا ځان ته خبره ده صحیح ده چې په یوه خاصه سیمه کې خاصې ناروغۍ مثلا ګرځي چې مثلا کومه ناروغۍ په کومه سیمه کې ډېره زیاته ده. اوس او دغسې دا اصطلاحات بیا وروسته تر دې لاندې څه دي کوي چې مثلا انډمیک ده او پانډمیک ده. اوس مثلا دغه چې ده پانډمیک شوه نه اول انډمیک وه په یوه خاصه سیمه کې واقع وه دا کرونا کوویډ 19 نه. اوس چې دا پانډمیک ده په ټوله نړۍ کې شته. ښه په هر صورت بل میډیکل جینیټکس یا دا د ما ډېر د خوښ سبجیکټ ده دا جینیټک صحیح جینیټک اصلي مالیکولر پیتالوژي په دې کې یا دا مالیکولي ډاکټر په دې پسې ډېر مربوط ده ډېر صحیح. دا مالیکول څه کله موږ تاسې ته ټول مشکلي مالیکولونه همدغه دي که نه دغسې ته که نه ده لکه ډي ان اې ولرې. نو په صورت عموم کې چې ارثي خواص موږ تاسې مطالعه کوو یا کومې ناروغیانې موږ تاسې مطالعه کوو چې په ارثي ډول سره دا وړل کېږي له یو انسان څخه بل انسان ته که نه وړل کېږي په څه ډول سره وړل کېږي لورانې به یې څنګه وي اولادونه به یې څنګه وي هغه پیټرن یې موږ ته زده کوو. نو دا په څه کې زده کوو؟ میډیکل جینیټکس کې صحیح ده چې دا یې هم پیتالوژي څېړي او هم یې نارمل جوړښت دواړه موږ ته زده ده. دا یو ډېر یو غټ علم ده چې مالیکولر پیتالوژي خپله د دغو شیانو څخه بحث کوي ګورئ صحیح ده چې کله خبره مالیکولي ته ودرېده تاسې به مطلق په ذهن کې څه شی درګرځي؟ آر ان اې او ډي ان اې خلاص
د مالیکولي نوم چې مو واورېدل RNA وړینې پورې به ته څېړې ما ورته چې ولو که عادي زکام ده عادي زکام تر ټولو لومړی به ستا په ذهن کې دا راګرځي چې دا د دغه مثلا په پزه کې د ریسپیریټري اپیتیلیوم سره کم ده سیلو سټریټیفاید سیلیټ کولمنر په دغه کولمنر اپیتیلیوم کې د RNA سره نو څه کېږي RNA څه کېږي او ورته به ځان رسوي صحیح ده دا خو ډېره غټه خبره ده چې تی په سایتوپلازم کې هم فکر کوي مثلا په نورو مشتملاتو کې هم فکر کوي ښه په هر صورت د دغه فصل ریفرنسونه دغه دي چې په پاتالوژي کې ما ځای پر ځای کړي دي دا ریفرنسونه دي خو په هر صورت ریفرنس شوي بعضې خلک غواړي چې نوره څېړنه پرې وکړي بیا دغه ریفرنس هر یو چې تاسې نیټ ته ورکړي تاسې کولی شئ چې نور هم ډېر شیان ورڅخه لاسته راوړي صحیح ده نو څو بجې سوې ورونو بالا سوې نن اصلا کې زموږ تاسې درس ناوخته شروع سوی